ډیره خده چې خدایشته یو مالک د زندګیشته یو خالق د دنیاګیشته زه چې باز کردار وینم وایم خره چې خدایشته یا د ظلم انتها شي ډیره خده چې مرګیشته ډیره خده چې حساب شته د هر ظلم احتساب شته یو حجی په دی ویریږي وای په قبر کې عذاب شته ډیره خده عدالت شته ډیره خده اخرت شته ډیر شیخان به در معلوم شي لوی ورځ لوی اخرت شته هر یو پروت سر په زنګون دی دا لا سرنګ ژوندون دی بیخی څوک خبره نه اوري بیخی دور د کارون دی په یوه کانټه حساب دی که څوک سپکتی او قدرون دی خره وس دواړه روریان دي دا لا سرنګ قانون دی نه په چا څوک خفه کیږي نه په چا څوک خفه کیږي او نه چا باندې خوږیږي زړه زما پسې ویران دی زړه زما پسې خوږیږي څوک د زړه خالونه نه وایي میاشت دورایه معلومیږي د لاسونو مې وړه دانګې چپه سترګه مې رپیږي سار مې بیا نفلونه وکړل خدایه خیر کرا پیخیږي توره چرګه مې منلې که جانان را پخلا کیږي توره چرګه مې منلې که جانان را پخلا کیږي کله کله داسې کیږي سړی لږ ډېر خطا کیږي په وفا او په جفا کې په دروغو په رښتیا کې پرک چیرته څوک کوی شي په روا او ناروا کې زه تر اوسه نه پوهېږم ملامت د په چا کې د دنیا خلک وي جاړ دي کوي جاړه په دنیا کې څه بدم له زندګي ده هر ساه په هر خوا کې خلک زهرو باندې مړ شي زه مړ شوی یم دا کې درب دې کمال ته ګوره درب دې کمال ته ګوره انتها د انتها کې د جانان په ښکلي مخ کې کوتي وشي په خندا کې لکه ستوري چې ښکاره شي د سپوږمۍ سره په خوا کې لیوال مینځ د نخې ولي کله کله په خطا کې کله کله په خطا کې